جنډه دا ده چې زمونږه څومره اسپتالونه دي یا زمونږ سکولونه دي په دې باندې مونږ ته شکایت را روان دی او عوامو کې یو بیچینی ده چې په دې کې ډیوټي نه کیږي. نو مونږ د پاټا په سطح باندې په اول ځل باندې دا پروګرام شروع کړ. آغاز یې مونږ د 40 حلقې نه وکړو چې زمونږ په هر ځای کې کبیچورا کسکول لے پدے با زمانگ دا ملگر انہ کمیٹی جوڑی گی او دا کمیٹی با دا سالو راتو کسانو کمیٹی دا با آل تازی او پاگا سکول بانی بیچے کی پاگا بیچو اسپتال آرچی بانی بیچے کی چھ آیا دیتا عزیری چی دا یقینی دا او کنا خلق سمرا پوری کام چوری کئی دا دے سر دا خبر اندا چھ زمانگ دا دنگا مقصد یو سیاسی سکورنگ نہ دے د دې نه مقصد زمونږ دا دی چې عوامو ته د دې فائدہ ورسیږي که زمونږ بچی ځي سکول ته یا زمونږ مریض ځي چې دا هغه علاج کیږي هغه ته تعلیم ورکړی کیږي. د دې نه دا نه چې کینی زمونږ ملګری به د هغې نه غلطه فائدہ اخلي نه دا به په دې نیک مقصد باندې او په هغې کې به ښه داسې سنجیده کسانی به د کمیټۍ کې چې د هغې سره به هغه سکول هم ریګولري او هغه اسپتال به هم ریګولري. 1.1 یو دا ایجنډا ده. دویم زمنګ دا چې د جمهوریت پاتو دا هم یو غاز او یو دغه دا زمنګ چې مونږه د هر یو سی په ساته باندې خپل یو د کمیټې شکل کوو ته وایو که تنظیم وته وایي مونږ یو تنظیم جوړو چې په هغه کې به زمنګ دغه تنظیم زمنګ سره په هر ټیم کې پرابطه کی چې دا علاقې ته کوم ستونزه پیښه وي کاغه د روډ په مت کې دا کاغه د سکول دا کاغه د اسپیټال دا کاغه د اوبو دا په دغه دغه باندې به مونږ دا وی کار کوو او هغه به مونږ ته دا غي خپل یو رپورت راکړي او په هغه باندې مخ کیږو.